بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د ام پی نیوز خوږو او درنو مینوالو، ستاسو ورور شهاب خان ستاسو سره دا وختي لایو د بریکوټ نه مخاطب یم. قدرمنو کتونکو، څنګه چې تاسو ته پته ده چې د تیرې څو ورځو بلکې د هفتې نه چې کوم د بارانونو دا سلسله زمونږ د سوات په دې نړۍ باندې سټارټ ده، نو د هغې سره چې دی انتهایي مشکلات چې دي هغه مخې ته راغلي. دا وخت مونږ د بریکوټ تاسو به زما په شا باندې کتی شئ. تاسو ته د تحصیل بریکوټ تبلغی مرکز چې دی هغه په نظر راځي. باقاعده تاسو دا لیدی شئ د سیند دغه چپې چې دي د مرکز په منځ کې راوتې دي او کمې دا کنټینرې چې تاسو ته ښکاري دا چونکې د اوبو دپاره یې ښودې شوي، نو د هغې د وجې نه چې دی د اوبو د زور د وجې نه هغه کنټینرې چې دي هغه بهر ته راوتې دي او یقینا چې د مرکز کافي حده پورې چې دی نقصان شوی دی. بل اړخ ته به زه د دې تر څنګ تاسو ته دا خبره وکړم چې دلته کې چې په بریکوټ په چینوګانو په مقام باندې څومره هم تاسو دا پټي لیدی شئ، د دې پټو نه هغې سر ته د سیند په غاړه چې څومره هم فصلونه ول په هغې کې په دې ورځو باندې د ټماټرو او د شولو کم چې چاول فصل دی زمونږ د تحصیل بریکوټ، نو هغې ته چې دی هم ډېر زیات نقصان رسېدلی دی. انشاءالله زمونږ به دغه کوشش دا زمونږ ننني اپډیټس دي، مونږ به کوشش کوو چې دغسې وخت په تاسو ته مونږ اپډیټ درکو. زه به تاسو ته د بر سوات خبره وکړم. د مدین هغه پل چې کوم دی د هغې ته انتهایي نقصان رسېدلی و او د دغې باران د وجې نه چې هغه سیند دومره ډېر